ایمان یو څه ارکان لري چې پر هغه باندې ولاړ دی او له هغه پرته ایمان معتبر نه دی. یو له هغو څخه په تقدیر باندې ایمان لرل. ایمان بالقدر د الله تعالی د علم او حکمت له مخې چې په کایناتو کې څه پیښیږي د هغې اندازه کول دي. د ایمان بالقدر یو څه مرتبې دي، ځینې د هغې نه د الله تعالی په ازلي علم ایمان لرل چې په هر څه باندې یې احاطه کړې. الله تعالی سره د هر شي مجمل او تفصیلي علم شته، کوم چې مخکې تیر شوي یا اوس پیښیږي یا آینده کې پیښیږي. الله تعالی فرمایي یقینا الله تعالی په هر څه باندې علم لري. دا الله تعالی په علم کې اضافه والی نه راځي چې په یو څه د مخکې نه پوهیږي او بیا د پرې پوه شي او له یادولو وروسته ترې هیڅ نه هیریږي. او په تقدیر باندې د ایمان لرلو نه په لیکلو باندې ایمان لرل دي. موږ په دې ایمان لرو چې الله تعالی د ټولو مخلوقاتو تقدیر د خپل علم مطابق په لوحې محفوظ کې لیکلی. هر څه چې پیښ شوي او څه چې پیښیږي او د قیامت د ورځې پورې چې څه کیږي د الله تعالی سره لیکلی شوي. الله تعالی فرمایي او موږ هر څه په لوحې محفوظ کې لیکلي. او په حدیث کې راغلی لومړی شی چې الله تعالی پیدا کړ هغه قلم دی او ورته یې وفرمایل لیکه، نو د قیامت پورې چې څه پیښیږي هغه یې ولیکل. او په تقدیر باندې د ایمان لرلو نه د الله تعالی په اراده او مشیت باندې ایمان لرل دي. موږ په دې ایمان لرو چې کایناتو کې څه کیږي یوازې د الله تعالی په ارادې او مشیت سره کیږي. څه چې الله تعالی یې غواړي هغه به کیږي او څه چې ونه غواړي هغه نشي کیدای. د الله تعالی د کمال حکمت او کمال پاچاهۍ نه څه چې هغه کوي پوښتنه ترې نشي کیدای او څه چې مخلوق کوي پوښتنه به ترې کیږي. په تقدیر باندې د ایمان نه په پیدایښت د شایانو باندې ایمان لرل دي. موږ ایمان لرو چې الله تعالی د هر څه خالق پیدا کوونکی دی او ټول شایان د الله تعالی مخلوق دي او له هغه پرته بل رب نشته. او د الله تعالی پرته هر څه مخلوق دي. الله تعالی د هر عمل کوونکی او عمل خالق دی او هر متحرک او حرکت خالق دی. الله تعالی فرمایي الله تعالی د هر څه خالق دی او هغه د هر څه وکیل او کارساز دی. څوک چې په تقدیر ایمان لري په الله تعالی توکل کوي او هغه ته رجوع کوي ټول خیرونه د هغه له لورې دي. او څوک چې په تقدیر ایمان لري هغه مشروع اسباب هم استعمالوي، ځکه دا هم تقدیر دی. څوک چې اسباب نه استعمالوي عقل نیمګړی دی. او څوک چې په اسبابو تکیه او اعتماد کوي توحید نیمګړی دی. څوک چې په تقدیر ایمان لري په خپل نفس کې به په امن کې وي او د مصیبتونو په مقابل کې به ثابت پاتې وي، ځکه چې هغه پوهیږي چې دا ماته د الله تعالی له لورې لیکل شوي. الله تعالی فرمایي هیڅ مصیبت په ځمکه کې او تاسو باندې نه راځي مګر دا په لوحې محفوظ کې مخکې له دې چې موږ مخلوق پیدا کړو لیکل شوي. یقینا دا د الله تعالی لپاره اسانه ده. دا د دې لپاره چې تاسو په هغه څه غمجن نه شئ چې تاسو یې له لاسه ورکوئ او په هغه څه خوشحاله نه شئ چې تاسو ته یې درکړي. او الله تعالی هر متکبر او فخر کوونکی نه خوښوي.